سبب د ښکلاګانو د خطرې را کره نشته، مرغۍ را کره شته دی خو پنجرې را کره نشته. سبب د ښکلاګانو د خطرې را کره نشته، مرغۍ را کره شته دی خو پنجرې را کره نشته. زمونږ د امنیت دپاره دغه ثبوت بس دی، جنګونه را په غاړه دي وسلې را کره نشته. زمونږ د امنیت دپاره دغه ثبوت بس دی، جنګونه را په غاړه دي وسلې را کره نشته. او د خدای فضل دی مور سره په یو کور کې اوسېږو، دا چا درته ویل چې خزانې را کره نشته. د خدای فضل دی مور سره په یو کور کې اوسېږو، دا چا درته ویل چې خزانې را کره نشته. او د کور مثال مې سم لکه په شان د پښتونخوا دی، تیاره را کره ډېره د ډیوې را کره نشته. د کور مثال مې سم لکه په شان د پښتونخوا دی، تیاره را کره ډېره ده ډیوې را کره نشته. او تندي که مو تور نشو خو په زړونو باندې سپین یو، نو څه وشو اشنا که مسلې را کره نشته. تندي که مو تور نشو نو په زړونو باندې سپین یو، نو څه وشو اشنا که مسلې را کره نشته. غم مه کوه عاجزه په بېغمه زړه اوده شه، زمونږ نه بغله څه یو څه پیسې را کره نشته. غم مه کوه عاجزه په بېغمه زړه اوده شه، زمونږ نه بغله څه یو څه پیسې را کره نشته. د ښایست نه دی ځوانانو ته خطره ده، د ډیوې نه پتنګانو ته خطره ده. دروازې نه مې اوښانو ته خطره ده، د غربت نه مې یارانو ته خطره ده. ستا نظر او دا زمونږ بېوسه زړونه د ظالم نه مظلومانو ته خطره ده. ستا نظر او دا زمونږ بېوسه زړونه د ظالم نه مظلومانو ته خطره ده. د وطن د بدامنۍ مې دا ثبوت دی چې زانګو کې ماشومانو ته خطره ده. د وطن د بدامنۍ مې دا ثبوت دی چې زانګو کې ماشومانو ته خطره ده. د لمبو د پاسه دوه ماشومان زانګي، اننګو نه د چشمانو ته خطره ده. او خوښ مې نه شو دا یو کار د مسلمان، پېښور کې د سیکانو ته خطره ده. خوښ مې نه شو دا یو کار د مسلمان، پېښور کې د سیکانو ته خطره ده. او رونو بیل کړې بې حسابه بې کتابه یمه، خپلو وړو وړو بچو ته لاجوابه یمه. او الله به ماله په دوزخ کې عذاب نه راکوي، زه را تېر شوی د دنیا د هر عذابه یمه. او په تا کې غلا ده نو تا ځکه تربوزک وهلې، په ما کې غلا نشته ځکه بې نقابه یمه. او وجه ځان چې په سرو وینو سور کولی نه شم، زه انکاري د تشې خولې د انقلابه یمه. او د زړه د کوره مې دردا راځي او ډېره راځي، په یو سړي پسې ژړا راځي او ډېره راځي. د ځینې خلکو ته مې سترګو کې د سترګې ایښې، د بعضې خلکو نه حیا راځي او ډېره راځي. بې ګناه قید دي، ګناهګار پکې آزاد ګرځي، پر نظام پورې خندا راځي او ډېره راځي. او ژوند تېرولو له اسباب غواړې، بچیه څه غواړې، کتاب غواړې، تږې مې خوا کې د دریاب غواړې، دا رانه څنګه اضطراب غواړې. پښتون ولس ته د یووالي ذکر، ړندو میانو د طالاب غواړې. پښتون ولس ته د یووالي ذکر، ړندو میانو د طالاب غواړې. چې جنازه کې دې هم نه ودرېږي، ته هغه چا د انقلاب غواړې. او چې راخوره دې په تندي د بنیتۍ نښه ده، دا خو بېهي جانانه ستا د بېروحۍ نښه ده. او په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده، میز غورځېدلې دي پکې ته د رسۍ نښه ده. او په دې زړو زنګ شوو اوسپنو ما مه یروه، دا زنځیرونه خو زما د ازادۍ نښه ده. په دې زړو زنګ شوو اوسپنو ما مه یروه، دا زنځیرونه خو زما د ازادۍ نښه ده. د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی، لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده. مورې قربان دې شمه زه دې باچا کړی یمه، ستا دعاګانې د عاجز د کامیابۍ نښه ده. او د هر طرف نه لګي په ګزار لکه د بیرې، د هر طرف نه لګي په ګزار لکه د بیرې.
پښتون د پیدا شوی خوار وزار لکه د بیرې دا چا سره چې لاسو کې دي کاڼي او مونږ ولي دې خلکو ته مې زړه غواړي ازار لکه د بیرې چې کوم یو منتخب کو د کیکر په شانتې وي په مونږ منتخب نشو سالار لکه د بیرې چې کوم یو منتخب شي د کیکر په شانتې وي په مونږ منتخب نشو سالار لکه د بیرې او د وخت د ماشومانو گزارونه مې زغملي وجود مې ټول تغمې د یار لکه د بیرې او پښتون یې محالاتو مې ګناه ورانه کړې وختونو رالاو نه کړو سنگار لکه د بیرې چې سورې یې جوړ کړی دی په سر د امن خوښو عاجز دی بس په دغې ګناهګار لکه د بیرې